دی پری خو دخ ابن تیمیہ لوی مسافر دو دی یو د ابن حزم کتابونه ادویم د ابن عبد البر ابن حزم خو مخکې ماته استوی یا خدا غسدین بعض عبارات تقابل جو کہ بالکل لفظ بلفظ ولرا نقل کر دی او ابن عبد البر عظیم شخصیت دے دیر لوی خدمات کړی دی عظیم امام دے داغه عباراتو کې بوی خطایا نه زده نه ما خود دغه سے صراحتا خطایا نه پکې نشته لري دیر لوی محتاط چلے دلے دے او دیر لوی خدمات دی او دا اختلاف د مذاهبو دا د ائمه او اقوال تا ټول اصل کې غن را نقل کړی هغه دوا عظیم کتابونه دی باب کې لیکلي دي ظاهرا عنوان ورکړی چې دا د موطا شرح دی یو التمهید دویم الاستذکار دواړه چاپ شوي دي ډیر ښایسته کتابونه دي په یو خاص انداز باندې هغه لیکلي دي ډیر ځان کړول دی دا فتاوه چو ګور دا غي سره تقابل کې بیا به پتو لګي نو دا اهل زوائر او مذهب دا دی چې روستو وي واستغفر لذنبک می پتو لوي چې رسول ګناه کړی او زکه تو استغفار غواړ خپل ګناه دا ظاهریت باندې تله زکه مسله دا چړلې ده عدالت بیا اصول کې وګوره چې دا اهل سنت والجماعت اصول په اعتبار د استدلال دا د اهل ظواهرونو خلاف دي ځان ته کو اهل سنت والجماعت وې دا غي خپل اصول دي په دې باب کې دلته کې اهل ظواهر او د اهل سنت په دې کې خلاف کړي دا معنی چې دا د اهل سنت نه وتل خو په دې باب کې دا غي نه خلاف کړي دي دا درې ډلې دي په دې اعتبار په اعتبار د استدلال د نس نه درې ډلې دي یو ته باطنیه وې یو ته ظاهریه وې دا یو اهل سنت دي ابن اجر وغیرہ ټول د اصول د حدیث کې ویل دي چې اهل سنت والجماعت مذهب دا دی چې استدلال کوي ظاهر باندې بزي هکو اشکال و تراغه نو بیا به ظاهر پرېږدي باطن ته بزي معنی تعویل به کوي غیر ظاهری معنی به اخلي اهل زواهر به وایي چې عرش یا اسمان دی روغورځيږي خو په ظاهر بزي باطنیه وایي نه په باطن بزی معنا باطنی با اخلی معنا ظاهری بنا اخلی نو اهل سنت والجماعت خیسته مذهب دې باب کې ډیر خیسته د نصوص او تطبیق پای کې تعارض نه راتلل او کد اهل زواهر او مذهب دې او کد باطنی او مذهب دې دواړه په دې اعتبار باطن دي چې په ظاهر جي خدامات اول مثال ذکر کو چې دغه تون خطون ویزه دې کې خطا شو ما نو داسې په سلګونو امثال دي دغه څه چې هلته په ظاهر نشه تللی احادیث وګوره نو دا اصل کې مشکل دلته دغه جوړ شوی چې هلته احادیثو کې وي استغفر الله ربي من كل ذنب نو پته لوي چې ګناه کړی ده قرآن کې وتی واستغفر لذنبک پته لوي چې ګناه کړی ده مالک هلته د اهل سنت مذهب وګوره چې هغې څه وایي وروسته سورې فتح کې به ان شاء الله بیا راځي چې د هغې څه معنا ده دیکھ خیسته تحقیق دا د هر یو تفسیر خپل یو خصوصیت وي راځي په خپل چار څه دی باب دا عقایدو کې ډیر ګنده دی ځکه منطقي دی کلامي دی هغې نه متاثره دی خدای یو څو مسائلو کې باب د عصمت الانبیاء کې دا چې وګوره دا تفسیر یې کنه نو چې کوم ځای کې معمولی شوبه راغلی ده دغې خلکو بس هلته بډې راښکلي دي ډېر ښایسته وضاحت دغه رساله چې دا کېدی شي دی مستقل لیکلي یا کېدی شي دی تفسیر نه چا اخذ کړي د عصمت الانبیاء والا نو دلته ډېر تفصیل کړی دی چرا انبیاء معصوم دي خو دغه اختلاف ذکر کړی دی چونکه هغه شافی المذهب دی نو هلته بیا ویلي چې صغائر ته کیږي یا قبل نبوه کیږي دغه مسئله ذکر کړی ده خو نور داسې ځایونه لکه دا مقام دی نو چې څوک دلته استدلال کوي چېره دینه پدلو چې آدم علیه السلام ګناه کړی یا وروسته نور انبیاو نو هلته بیا سمې بډې راښکلي دي سم کار یې کړی دی سوره یوسف کې ډېر سخت غوسه شوی دی
کو وخت ملو شو هغه عبارت به ته بیا وکړم. آلته بیا بالکل د غوسې انتها داسې سر ته رسېدلې چې ډېرې ګډې وډې بیا ویلې. خو دلته هغه وجوه دی کې مم دي، خو دویم کې انشاءالله دوباره چاپ کې به راشي. او علی القاری دا بدر الدین عینی نورو احنافو دا موږ چې کوم سوایو کنه خو بیا سوچ وته نه کو کنه ځانم توتیان جوړ کړي کنه. یو خو دغه قول چې د امام مالک مشهور دی چې دا مسجد نبوي کې بناستو او درس به کاو، نو درس وخت کې به دا خبر وکړل چې ما من احد الا یوخذ قوله ويترك. هر سړی هر عالم داغه بعضی اقوال اغسل کیږي او بعضی پرې خودل کیږي، ما سیوا د دې خبر والا هغه ته به اشاره وکړل. ریاض الجنه کې به درس کو قبر نږدې و وي د دې خبر والا قول کې دا خبرې نشته ریخ یته علی الاطلاق متبع وي چې د دو قول د ترور رسېدو دې کې بچو چرا نکه. او دین علاوه چې د هر مولا قول دی نو هغې ته سوچ کوه کو صحیح دی هغه واخله او که غلط دی هغه پرېږده، دا قول هغه ته منسوب دی. وروسته پرې ما تحقیق و ګرځه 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 هېڅ چته بس دغه مولیانو ویلي چې قال مالکون خالک مالکون کوم ځای ویلي دي سند وښه د هغه کتاب شتې هلته شتې نه نشته ریخ. او خدا دی چې نورو علماو نه سندن را نقل دی، مجاهد نه را نقل دی، عبدالله ابن عباس نه را نقل دی، ابن عبدالبر را نقل کړی دی. دغه دو کتابونه علاوه یو خسته کتاب بل لیکل دی جامع و بیان العلم و فضله کتاب العلس نه را طالبانو مولیانو مشهور کړی دی. هر طالب مولا دا کتاب غسل پکار دی، پاغی کې دا قول سندن را نقل کړی دی. دی وجن دا کتابونه ټول کوا د فقه دی کوا د حدیث دی کوا د تاریخ دی. بعضی مفسرینو دا قول را نقل کړی دی چا مطلق ذکر کړی دی بغیر د قائل نه، قائل ولا نه ذکر دا چا ویلی، چا امام مالک ته منسوب کړی دی، چا عبدالله ابن عباس، چا مجاهد، چا نور ته منسوب کړی دی. معنی قول دی اتفاقی ومونگا مرگر خوبا مخا کرده ار بیان که داسی وایو کنخ نالک چتاوی خو مقصد ایسا شخا بدر الدین عینی علی و القاریوی خود دین پتلو چه معصوم ده کنخ چه معصوم نوی خدا قیده بیا خطا ده خا نو دی وجه نبا ولکی میں تووی چه خاص کر مولا دی باب کی دیر احتیاط پکار ده چه نصب ریگه او داد عقیده نده نو بس خلق لی کنو شیخ پرید بیا خلق پتا بہتری ده کنو کنی اول داخل ډیر خیسته مذهب دی، محتاط مذهب دی، ایس قسم اعتراضات دغه اعتراضات تیروس تخپل داغی نه جواب کیگی علماء و حالت جوابات کری مفسرین سمرا چه اهل سنت والجماعت دی اٹول و حالت بیا جواب کری دی کسو قائل دی و کنی دی قائل خواه طول حالت وی چه زنب نیشت دل تخواه داغی در علل و مقصد صدی خواه روز تو دا استغفار کی وای یو جواب بال تراشی خواه نو دی وجنا دا لگ احتیاط نکار اخلے دے باپ کے بعضی مسائل آگے کی دیر احتیاط نکار اغسطن پکاری خاص کر زمون گوند خلق دا پارے چھے مونگ دعوت چلو قرآن و سنت طرف تا مخت دا سے مشکل راشی نو آگا بیا مونگ دا پارے لوی خران جون شی خان چالے کتوے یہ اسے اوکے بل سکھا تستا کتاب کیوں گردہ سمرتا آرزو نا دیکھا نو دے وجنا دا لگ احتیاط کرے چې یا خو عقیده دا جوړه که او که نه جوړېږي نو بیا غلی غلی شه بس دې دوو کې درېمې ته مزی بیا نو دلته کې دا مستدلات د بعضې هغې کسانو چې د هغې عقیده داره چې انبیا معصوم نه دي اول استدلال یې دا دی خو دا استدلال د خطای دی سره او مقدمه د هغې وجوه همې دلته ذکر کړي چې انبیا معصوم دي بیا آدم علیه السلام معصوم دی ولی دلته خو څه تصریح نشته چې ګناه کړی ده ما ته د قرآن دغه یو آیت کافی کیږي ټولو دپاره او اول مې ته مقدمه په دې مناسبت ذکر کړله
فازلهما الشيطان کی خپل دا مسئله ذکر ده چې الله جواب کوي خو ته په پوهیږي نه دي تزلت وي عنها د دې جنت نه یا د دې ونې د وجه نه نو فاخرجهما مما كانا فيه ويخكل دا دواړه داغي مزونه چې دی پکېونه راوي خپل څنګه روح کل شیطان روح کل شیطان سره دا طاقت کم زیاده خواه نو دا میتا مخی وی دا یاد ساته چه نسبتونا دا مختلف وجوه پا بنا باندی کیگی یو فعل دا ذکر دا طور پسی اللاوی اقل نه بیتو اقلی خواه اللہ دی خو سبب ولا غشو دا اغا وسوسش ولا خواه نو کل نسبت وسوسی تا کیگی کل نسبت امر تا کیگی کل نسبت فاعل تا کیگی کل نسبت اسی خوشحالی تا کیگی کل اسی دا ادنا ملابست دا وجنا غطاوی لیلتا جی نسبت دا ادنا ملابست نده کنا دا نسبتو نیز دا کخا نو دلتا اللاوی دوخ کل بیاوی ماوتوی چو کوز شای نو تعارض خوبا کی نیش تاریخ ماوی دیتا اه بیتو او کوز شای نو شیطان ته مخ کی ویلی دی چې ته خو روک شه فخرج انک من الصاغرین دا دی ته روستو وی دلته جمع راولې دا خدا په معنا د تسنید لکه روستو سورې طه کی بو اه به طه دا مې ته مخ کی خبر اخلاص کړل چې جمع په معنا د مفرد مفرد په معنا د جمع تسنید دا ټول دی بل په معنا راځي کو شیخ نو دیوی جی چې دا کوزه کړو خو پاتول ګناه کړی و کنه وای هغه پیدا کړی دی لاره کنه هغه کوزه دوه د پاره پیدا کړی دی کنه یو کار وته اواله کوي چې کوم د پاره پیدا کړی دی نو دا دلالت پدې کوي چې ګناه نه دا کړی به نه دا چې بل ترستو داوود علیه السلام واقعې کې مراشي آلته وی جی ګناه وکړل جعلناک خلیفه فی الارض ما خلیفہ کنه خا دا خو ظلم دی چې وسړی ګناو کیو ته خلیفہ کای دا سر پاکستان قانون خو نه دی خا چې څومره غټ مجرم یې دومره غټو مغټ مشری خا دا خو دا قانون دی خا نه التم ګنا نشته دلتم ګنا نشته دی التم امتحان او دلتم امتحان دی نه امتحان کې پاس نشو خو پیلوم نه دی ځکه چې معذور دی کنه معذور ته خلق پیل نه وي او دام پکې حکمت وو چې لکه هلته مونږ ووی که نه دلته وګوره الله خپل مقرب بندگان خو نه خفه کوي که نه نو چې اوس ملایکو ته وایي چې ورک شه تاسو دې مقام لایق نه یو خفه کېدل که نه نو دغه کار یې ورسره وکړو هغې په خپل اقرار وکړو چې مونږ د دې لایق نه یو نو اوس دی چې ورته ویلې چې څو ورځې وساتو ته کوز شه نو چې دنیا ته راغی خفه به وو که نه نو دې کې حکمت تا راغی چې ځان یې ملامته کوه چې دا خو زه د خپل عمل د وجې راکوز شوم دا پکې لوی حکمت دی اصل کې ښه چې دا خفه نه شي ښه هر یو کار کې د الله حکمت وي ښه نو دا وی شیطان یې پرې ولې مسلط کو هلکه دا خیر پکې راغی ښه نور هم پکې ډېر خیرونه دي نو دا بنا په دې معصیت نه دا او بنا په هغې اول دی چې نی جایلو فی الارض خلیفہ نا خپل مقام منصب و تو سپاری چې زه اوس ټایم پوره شو زه خپلې ډیوټۍ له ځه او خو ورته وایي ځمکې ته چې ځای که نه هغه ملیکو چې سویل هم هغه به یي ویسفک الدماء ایفسدو فیها نو دی ول مخکې نه خبر ورکو چې بعضوکم لبعض عدو بعض ستاسو به د پار د بازو دشمنانی معنی ستا به چې کوم اهل و عیال بچی کیږي بچو کې به دا شی ښه دا ول خبر ورکو دا امر تکوینی دی اصل کې ښه تکوینی نظام کې چې څه کیږي الله ته د هغې پته ده تقدیر وروستو راځي نو دا ول خبر ورکو چې بچو کې به دا یو سوره مائده کې به ته وایي چې دوه بچي یو بل سره ونختل یو لګېد بلې ملکه کنه دغه عداوت وکنه دلته شیطان ته نه دی مراد هغه په خپل حالته کې تیر شو
او مخکې نه واضح شو تاسو به خپل منځ کې د یو بل دشمنان دي جنت نه چې ځمکې ته لو چې دلته به څه کوو ښه وایي نه دلته معاشیات هر څه مې دله برابر کړي دي ولکم فی الارض مستقر ومتاع الی حین ستاسو دپاره په ځمکه کې ځای د اوسېدو دی مستقر معنی ځای د قراری دی اوسېږه پکې ښه او فیدې هم شته دی او خدا دی چې ګورې الهي تا تزهید فی دنیا اول اشاره ورکړل چې دا به یاد ساتي چې دا دائمن نه دی دلته دوام نشته دی دا یو وخت پورې دی او هغه وخت د هغې علم هم د الله سره دی دی چاته ویل نه دي چې ته به دومره وخت پورې دلته دنیا کې فایده اخلې او خداوی اول نه ذهن کې کېده چې دا یو وخت پورې دی زه به ته ځم اخلم نو ګوري کتاب کې ویلی دي او منی هیڅوک نه اخلم داسې دنیا له زړه ورکړی دی دا اول یې ورته دا وویل بعضې پکې دا اعتراض جوړ کړي چې جی شیطان یې تې مخکې روز غلو او دوی روستو راتلل نو دا وسوسه ورته څنګه وکړله فأذلهم الشیطان څنګه دا خبره صحیح شوله نو خو الکوم چې را روان شو دې تلو کې ورته داسې مخ رو ګرځو چې الکه زما خو دا حال شو وګوره سبا ستا هم دا حال دی نو راشه نسخه درته ښیم نو وروسته به ورته نسخه وکړي چې همدغه نسخه ده نو د ده صرف دا یاد و چې دا نسخه ده دا ته هېر وو چې دا زه شیطان دوکه کړی یم انسان خو کمزوری دی که نه نو دې ذهن کې راغلی چې یاره دا یو قیمتي نسخه ده راشه دا وکړه دا استعمال کړه خو دا نوره پته ورته نه وایه چې دا هغه دی چې الله دې نه منع کړې ده نو دا شیطان ورته تلو کې ووی دا تلو کې خطا کړه فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه انه هو التواب الرحيم دا مقام دی ویجی دا ګناګار زکو چې توبه وکړه کنه دی بل مستدل دی نو دا خو خالص کم علم علامه ده چې هلکه توبه او استغفار ته قرآن او حدیث نه خبر خا چې توبه او استغفار ټیک ده دغه فایده شته دی چې ګناه ورسره معاف کیږي خو دا څه قاعده کلیه نه ده چې چېرته دې توبه یي استغفار دي نو هغه دې تقاضا سبقیت د ګناه کوي دا د جاهل سړي عقیده ده دا وروسته خپله دا یو څو آیتونه بعد دا مسله راځي وادخل الباب سجدا کې هلته دا وضاحت شروع کیږي قرآن کې وګوره حدیثو کې وګوره فوائد الاستغفار فوائد الاستغفار چې دی وي په خپله خبره خلاصه شوله نو هلته یو جواب به دغه وکړي چې واستغفر لذنبک دا امر بالاستغفار دی اصل کې او امر بالاستغفار تقاضا د دې نه کوي چې دنه ګناه شوې ده استغفار کلمې د هغې فضائل وګورئ دا خو پکې د دغې خلکو خبره خو مخکې مونږ خلاصه کړله دا خو هسې ځان ستړي کوي دته پکې بله مسله راغله ده دا یو څو مسائل سدا للذریعة دا به یاد کړه چې دا د شرک او کفر د پاره ذریعہ ده خپل شرک او کفر نه دی ګورې یو د وسیله دویم انبیاء په قبر کې ژوند دي یا مړ دي دي سره زموږ کار دی چې دنیا کې ژوند دي نو سیرت ټول قرآن موږ ته ښودلې ده چې ژوند دي په دې حیات باندې چې دا حقیقي حیات دی نو عاجز مخلوق
نو چې مول شو بیا ما غدي دغه نور ور پسې عاجز شو اجي کوم ظاهری طاقت هم ته سلب شو نو ته کوم ځنه قوت ملو شو چې تاتي معبود جوړ کو خو چونکه دا اوس خلکو دا یو ذریعہ جوړ کړی دا چې وینه دا ژوندې دی نو چې ژوندې شو یې قبر له ځان او اوري ها چې اوري نو غواړه تک درکوي کنه دا ترتیب په دې طریقه جوړ کړی نو دا د وسیلې مسله هلته کې چونکه دا لفظ د وسیلې دی نور هلته هغې سره تعلق نشته دی خو دا لفظ هلته راغلی دی نو وضاحت به هلته وکړو حیات الشهداء حیات الانبیاء دا صورت رستو ته وایي او سماع الاموات ابو رستو راشي نور به ځای په ځای وي خو مستقل بحث به هلته کو دا مسائل اهم په دې اعتبار دي چې دی وی ژوندې شو نو اوري نو چې اوري نو ورځه غواړه ته بستا کار به کوي کنه خان نو صدن لذریعه مونږ هم نو ژوندې دی او نو اوري او چې ژوندې هم نه دی او اوري نو سره وسیلو لذي خبره به خلاصه شي خان نو اصل اختلاف د ناپوهانو سره یو ډله مزه متعین کو ځکه چې ټول په دې غم اخته دي کا دیوبندیان دي کا بهلیان دي کا هغه شیگان دي کدا نور وګوري ټول کوز دا غم دي درې واړو مسلو کې د دې د پاره ذریعہ جوړ کړی چې قبرون لزا باباګانو نه غواړه داستا کارونه کوي نو دې وجنه ماتوي د مسائلو د دې درې واړو د اهتمام خیال بساتای چې دا ذریعہ د شرک او کفر د پاره جوړ شول نو دغه خلک چې څوک د دې وسیلو غلط او قائل دي وسیله دوه قسمه ده وسیله فی الدعاء چې وته وي یو جائز ده بل ناجائز ده هغه ناجائز چې دغه خلک د دې خپل غلط کار د پاره استعمالی نومې ولې د وسیلې ورکړې دي هغې ځان له څه دلایل جوړ کړي دي هغې خپل دلایل دي کنه یو دلیل دا دی جی آدم علیہ السلام وسیلہ نیولے و پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے خواہ دیولان تنو ورکی وسیلہ بالزوات الفاضلہ خواہ دی نو ورکڑے خواہ دا بازی نمونہ دا سیلیان دا صرف گردان دے خواہ لیکن دی توتی یاد کری دی کتو اتوے چالکہ ما تا معناو کا بیا معنا نورزی خواہ وایتا ما تا دی لفظ معناو کا چی وسیلہ بالزوات الفاضلہ سمانا دا مقصد سره زوای کو نری دا معنا وکړه نو چې معنا وکي خبره په خپل حال کې خو معنا نه کوي یو غلط شی زین کې خې دی واغې له دا تعبیر ورکړی دا چې دا وسیله ده علاوه کوم وسیله وسیله خو زمانه وینا وسیله به ذوات الفاضله دا ته نه معنی ښه وي دا وګوره آدم علیه السلام کړي وخه آدم علیه السلام سین کړي دا وإذا فتلقى آدم من ربه كلمات زيت القرآن نصابت وقع هل كان قرآن كي وسيلة نشتا لك أنا وإنه قد تارا تهوي بابتدا كي چه تفسير دو قرآن چه كي نو پا حدیث وقع نو ما سر دلتا حدیث ته نو حدیث سر چه تفسير راغي قرآن سر ثابت شکنه خسنگا نو وجي داسي چل ده دا حدیث مدلتا بیا تفسير سر راوله ده دا اصل کې حاکم راولې مستدرک کې امام بیهقی وغیرہ بیا ذکر کړی دی دا وروسته خلکو ته بیا را نقل کړی تبلیغ نصاب پورې را رسیدلی دی چې دا اسناد وغیرہ ټول دلته دی چې دا عمر رضی الله عنہ ته منسوب کړی دومره عظیم شخصیت ته غراوته دا روایت منسوب کړی چې وروسته تا په باب د وسیله کې دا غو روایت وایم وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لما اقترف ادم الخطيه نو قال يا رب اسالك بحق محمد صلی الله علیه وسلم لما غفرت لي چې الله تعالی په حق د محمد صلی الله علیه وسلم سوال کوم چې خامخا ماته وبخنه کوي
نو الله پاک وته فرمیل آدم و کیف عرفت محمد. دا ظالمان دي درو ګوره حافظه نه باشد کنه ظالمانو الله ته پته نشته دا خپل مقصد د پاره اوس الله نعوذ بالله جاهل کا چې الله ته دا پته نشته چې دا د کم ځای نشته کړي ځکه هلته یو علم آدم الاسماء کنه الله ته خود له الله خود دا نه دي خودلی نو دا علم دې د کم ځای نه حاصل کا نو دوه ته وې يا رب لأنك خلقتني بيدك ونفخت في من روحك مدعين بعض رفعت راسي فرأيت على قوائم العرش مكتوبا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا عرش ده ده سوال كرسي أخكاري خا سالما عرش تو قرآن قرآن عرش دا غي جوسة ذكر كي أحاديث هو عرش عظيم وتويخ دا اسماونه زمکه دا غي مخ ته ایس نه دی او ادم علی السلام ته دا سو کتن ټوله وکړه ابه دا غي خپې مو کتی لخه وی پاره دا کلمه دی کړي واخه نو ما وې چر دا خپل نوم سره چې دا نوم ذکر کړل دا چې تلوي شخصیت ته نو دا می یاد کړو نو چې می یاد کړو اس می دا په نوم باندې وسیله وکړل نو یا الله پاک ته چې صدقت یا ادم بالکل رښتیا دی وې او انه لاحب الخلق الي او ادعني بحقه او قد غفرت لك بي اور پس قبل شعر ولو چ لولاك يا لولا محمد ما خلقتك لولاك ولا نعم دا حديث دوال خبر دل تاريخ دا سند کے پاس دے دا اسماعیل ابن مسلمہ وی ام با انا عبد الرحمن ابن زید ابن اسلم عن ابي عن جده سنه ده اصل کتاب ده نور کاغذ ذکر کړه ده او خپل محدثین علما چې د چا حدیث سره لګم تعلق یې اغي وی مستدرک به په دې شرط ګوري چې لاندې په کې د امام زهبي تعلیق وي کنیا سی به نه ګوري از ته نه پوهیږي په هغه اداز ډیری ګډي وډي راوړي دي نو دا سند کے اصل کے عبد الرحمن ابن زید ابن اسلم او عن ابی عن جدہ دے پا دغه طریقہ باندھ راوڑ دے دو بارہ کے بیا محدثین و اصحاب دا جرح و تعدیل ٹولو اتفاق کرے دے چہ دا سند ناقابل اعتبار دے خپل عبد الرحمن ابن اسلم حاکم خپل دعوی لی چہ دا غیر معتبر راویو ابن حبان غندې نرم سړی ویلی کان یقلب الاخبار وهو لا يعلم دا احادیث به ګډ ورکل پته بو تنه لګیدل حتی کسر ذالک فی روایتی ہے مرسل به مرفوع کو موقوف متصل کو نیفست حق ترک دے مستحق د دې چې د روایت د به اعتبار نه ورکړي او بیا یہ واقعہ دے ابن حجر ذکر کرے تہذیب التہذیب کے وہی عربی امام شافعی نے نقل کی اور امام شافعی اگر نے چاہتا پوسو کو شاہ عبد الرحمن ابن زید ابن اسلم دو بار کستا سے خیال لے یہ حدیث ہم ذکر کر چې دا روایت را نقل کړی دی نو یې دوه ته وویې چې چرته موضوع روایت وي چرته بېسند روایت وي دا د کار دی نو بیا ورته ټوکې وکړلې او ورته یې وویې چې د ګوره دا ویلي چې نوح علیه السلام کښتۍ د بیت الله شریف نه طواف کړو او مقام ابراهیم باندې بیا ودرېدله داوی د دقی سیدی داوی منکر الاحادیث امام مالک نے چھاتا پوسو کو دیو روایت متعلق چیجی دیو روایت بارے کی دسا خیال دے خوا ناغو ہوتی ہے لیکن روایت موضوعی روڑے ہو چلوم در ندر جی خوا و یہ ورشا دا عبد الرحمن ابن زید ابن اسلام پسی خوا اگا بدا تا چلو خی خوا چابوی حدثنی ابی عن نوح علیہ السلام
دا ائمه او دوار ور پر دغه ټوکی کړی نیته دا حدیث لاره وړي دا حدیث ته دا مفصل جرح حمید تر نقل کړی دا او بس بعض علما سادهګان نو دا تبلیغ نصاب ول امر نقل کړی مولانا اشرف علیم دې نشر الطیب کې را نقل کړی نور اصحاب سیر عمر نقل کړی خو اصل بنیاد دا کتاب دی او د مستدرک او بند توبرانی دا او د دوالو سند هم دغه دی نو دی ویجی قران نه مې د تو وسیله ثابت کړل خو وای ظالم دا قران دی او حدیث هم نه دی دته حدیث ویل ګناه دا چې دا سړی را نقل کړی دا خو ضعیف نه دی دته موضوعی وی لاندې امام زاهبی الته فوائد کوي دا حدیث موضوع دی موضوع علی رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل دا مضمون دا حدیث تا ته دا خی چې دا حدیث خو حدیث نه دی لکه لو رسول لولا کباره کی وایو چې الله سویو دا دی پکې لا سوی چې دی وی دا عرش او شاعرانو له کوم بیا جوړ شي وې دا ټول دنیا ستا په مخ پیدا دا او تاج د لولا کدي په سر دی خو الکه لو قرآن موږ قرآن سوی دول زای کی قرآن وی چې دا اسماونه او زمکا دا نظام دا ټول ما ندی پیدا کړی الا بالحق معنی به سبب اظهار الحق چې حق کار کم خلقو ته او دی وینه د محمد صلی الله علیه وسلم په مخ پیدا کړی حدیث منی کو قرآن منی ستا اصول دادی چې قرآن مخ کې دی او حدیث وروسته بالفرض دا حدیث هم شو نو دولس آیتونه دا خلاف دی دا یو مسله خو پکې نه ده دا خپل پکې وا چې الله آدم علیه السلام نه پوس کی چې دا تا ته چا وې اول ته مونږ د انبیاء علوم دا کسبی نه دي دا کسبی شوخه ته چې نبی مانی نو بیا به سردا څنګه مانی چې دا کسبی علم شوخه دا دومره اصول د شریعت او جوړه کول مده دې ته حدیث وي دا دا دی اول مستدل دی حقیقت او پس منظر دا غره وی جی دا کلمات خو وینا قران وی چې کلمات هغه سوره اعراف والدی چې ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين دلتا مفسرين ویلی دی اغا حدیثم امام بیحقی وغیر را نقل کلی دی چه داون دخ کلمات دی اغا کلماتی از دکلو اغیوی داد استغفار کمال بو گوری اما تیو ورپسی ایتونو کی رازی دیر صبر نقوالی خیر دی فتلقا آدم من ربی کلمات پس ذکرے آدم علیہ السلام د خپل رب نه یو سو کلمې فتاب علیه پس د دې کلماتو د وینا د وجنه پاغه مهربانی وکړه ما نورې مهربانی په دنیا او په فواید الاستغفار چې هغه ته وایي سورې نور کې مخاص کر راشي سورې حود کې وګوره چې استغفار څومره فواید دي د توبې او خپل څومره فواید دي اِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ بِشَكَا ذَا تُوبَ قَبْلَهُنْ كَيْهُ مِهْرُبَان حاق دا مِهْرُبَانِ دا پارے اسباب دی دا اہدیو دا غینا دا دی چھ دا سبب استعمال ہوا استغفار دیر وایا وَقُلْنَا اهْبِتُوا مِنْهَا جَمِيعًا دیتا اعاد بعد احد ہوئی کہ یہ حکم ہوشو منس کې پکې نورې خبرې راغلې لیکن نو دی ویل کېږي چې خبره ختم شي منسوخ شوي نو دلته داراله چې فتاب علیه کنه نو کېدې شي دا حکم منسوخ شي ځکه بس مکو زی بدلته اوسې غنو وای نه اے بیتو من حجمیا ا حکم خو بر حال خود دې ځکه مخې مو یو خدای سره تعلق نشته لري کو شه د دې نه ټول فإما يأتينكم مني هدى اغا تعليم د معاشيات او تعال ته مخ کې ورک کنه اوس تعليم د دینيات وګوره چې کو زمکه کې ژوند تیروې نو کو زما د طرف نه تعلیمات شرعي رااله وه هدن څه شرع هدايت تعلیمات شرعي احکامات شرعی نو پاگی عمل که دام دا کامیا بیلار دا بیا بدی زیت رازی کلو شین یرجو الى اصلی ہی دے کنا
نو معنی دا می تعالی اصل مقرر کړی دی دلته به واپس راځي کو په دې خپل اصل باندې انسان انسان پاتې شو خپل اصل ته بزی او چې انسان شیطان شو شیطان زه غواځم معلوم نه